د هوډ میډیا یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو سلام. سید درس ولې زاده سره په ونوي خيسته خبرونه کې د لغمان ولایت مهترلام بابا زیارت ته ځو. التنو د دغه زیارت په تړاو به خبرونه چمتو کړو. د خبرونه وګورئ لمک سره پات شئ. قدرمن لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. دا وخت د دغې سیمې یو ځایي اوسیدونکي او مشر سره ناست یو. د سره به یو څو خبرې وکړو. ډېره زیاته مننه چې تاسو موږ ته وخت راغلئ. که په لومړیو کې لیدونکو ته ځان معرفي کړئ. ډېره زیاته مننه. دغه د مهترلام بابا په تړاو که څه تاریخچه چې دلته مثال ښخ شوی او څومره وخت کېږي او د نه مخکې چې کومه تاریخچه وه د دې په تړاو که لیدونکو ته ووایي. مهترلام بابا خو خپله شام شریف نه راغلی. دا درې خویندې درې ورونه دي. دا یو ورور همدا د مهترلام بابا دا په څو نامه یادېږي. بابا صاحب وي څو مهترلام صاحب وي او یو ورور نورلام صاحب په نګار دره کښې ده. یو خور بی بی اجاره ده هغه هم په نګار کښې ده. یو بی بی صاحبه ده د ترګړیو په سرپل خوا کښې ده او یو خور یې خارغیو کښې ده بی بی صاحبه ده. یو ورور یې دینلام صاحب نومي په غازي صاحب مشهور ده په باجوړ کښې غریز علاقه کښې ده. دی افغانستان ته راغلي. افغانستان پخوا خراسان و. دی دلته راغلي دسې فکر کو چې دا ډېر مخکې پخوانۍ خبرې دا خو د موږ نه هغه کښې دنیا چې کله غرکه شوې دونه مخکې دا معامله طوفان چې راغلي نه مخکې صرف دغه زه به تاسو دا قصه وکړم چې سلطان محمود غزنوي باچا دې وخت و او سلطان بهلول دانه دی ولي و او ورور یې مو بس کله چې سلطان محمود غزنوي باچا دې وخت و بس مهترلام بابا یې خوب ته راغلي چې ما باندې خر ګو ګرځي ځناور ګرځي ما باندې یو نه خور یو شپه یې خوب ته راغلی دومه شپه درېم ډېر تنګ کړی دی. بیا سلطان محمود غزنوي د خپل وزیرانو د کسانو ته ولي چې دغسې یو سړی زما خوب ته راځي په ما باندې ځناور خر ګو ګرځي و که بیا دې خوب ته راغلی ورسره وګړېږه سم پوښتنې وکړه چې بیا خوب ته راغلی نو تا وایي زه څه رقم پیدا کړم چېرته زه تا ووینم. وایي زه خو په لکمان کښې پروت یم. د لغمان نوم لکمان و. زه په لکمان کښې پروت یم او ستا په کمن کښې یو بادي اوښه ده. پخوا د اوښانو قچرې دې شي رواج و. دا موټر موټرسکیلونه او دا شیونه نه وو. ما باندې خر ګو ګرځي دغسې کار ده. ستا په کمن کښې بادي اوښه ده بس دا به درې ځای کښې سمندي څلورم ځای کښې خامخا درېیم ځای کښې زه پیدا کېږم درې ځای کښې زمونږ ده غزني نه حرکت کړی او خپله د مهترلام بابا دغه کومه خښته چې ده دا چې لګېدل دا سلطان محمود غزنوي غزني نه راغلی ده. هغه نه چې حرکت یې کړی دا اوښه راغلی په خود کابل کښې ملاسه ده. خود کابل نه چې بیا حرکت کړی سط الله جان ته وایي غزني هغې کښې بادپخ کښې دلته ملاسته او درېیمه پېره چې ملاسته دغلته پورې شاطر بابا موږ چلګځی هغه پورې زیارت ده دې سر کښې ملاسته ده. او خپله سلطان محمود غزنوي دا و چې مهترلام بابا زیارت ده بس دلته راغلی دی یا کږدۍ به و یا به خیمه هغه وخت دا روانېده په سر باندې د خیمه یې وهلې دا منطقه لغمان به هغه وخت لغمان نومېده ډنډ به و نو کومه څه حالات به و نو کنه یو زر پنځه پنځوس کاله کښې چې خپله دا ګنبد سلطان محمود غزنوي جوړه دلته یې خیمه وهلې دلته چې خیمه وهلې سلطان محمود غزنوي خوب ته راغلی ده. ته راغلې راغلې ستا د خیمې تیر راغلی په زمي یا ستا د خیمې تیرک دی ما په نامه باندې ده بس درته جګ شوی کلمې ویلې دا پوج ته یې ولي کته شي دا پوج کته شوی بس لکمان خوا کته شوی دا خو به ډنډ نو کومه څې وخت به و زما دا پوج یې کته کړی ده سبا شوی ګلکار یې غوښتلی شه ده باندې کار شو کړه کار پرې شو کړه چې دا مرقم موږ جوړ ګلکار وایي زه کومه څې کار شوم دا شرق خوا پروت ده شمال خوا پروت ده جنوب خوا پروت ده کومې خوا پروت ده. بیا دا کسان غونډ شوي سلطان بهلول صاحب سلطان محمود غزنوي ښه ښه کسان و دا خو نه پیدا کېږي داسې به وکړو چې د تیمون تیمون هم چې وهل کېږي ډبره یې په تیمون ایښې ده
او بو خنو دلته پته مونږ یو دورا کته مونږ پر آزاد خدای کچیر ته کوم شخص یا زیارت یا غي مونږ ته بزان نه کنه زو خپل په مخه سبه دا ورګه لټو دلته چې کوم وخت بس چې دی ته مونږ وهله دورا کته مونږ کړه دا لاسه چې کړه الله تعالی ته زاری کې چې دا نازول شخص پیدا شي بده کې زنه شم د کچا کې شو دا یې نامونه بر آزاد نه خلل دا په چپت شي کې راګلو دا بیا سرګړی یو دا مجتو کې سرګړی په خلاصو کې دا خوشبو دلو ده د پیږي خو اوس خل قالینې اچو پرسونه اچو نو نو شانه چې دا غرو کې څه خوشبو دلې دی ته موته هغه بیا هغه سلسله چې سلطان محمود غزنوی د زیارت جوړ کړو دا روضه جوړه کا دا سلسله ته او سلطان جلال الدین زمونږ نیکو ما هغه سلسله نه مونږ پراتو دي د خدمتګارانو سوند د پراتو ته نه کوو سره ولاړ دې سره به یو څو خبرې وکم د زیارت په تړه تاسو ته خلاص ویم ډیره زیاته مننه چې وخت راکړم ته او د وخت راکول دې ډیره مننه کپر مړیو کې ځان معرفي کړل دې ته زما حجت الله نوم ده او د بابا صاحب اوسیدونکی یم او د مون خدمتګاری کو ته پلاورونه دې کوو د وخت نه چې کوم پلاورونه دې کوو وخت نه یعنی مونږ ته اوسه پورې پاتې ده موږ د خدمتګاری کوم غا قوم است تقریبا مخک درنیم ساکورو تقریبا کورن درنیم زره کور جوړ شي موږ ټول د دې متلام بابا خدمتګار او متولیان یاستو ولی ورته مترنه مک نو ماخصو نو دا څو متلام کو ته څو متلام بابا ورته څو بابا سره ورته نو مونږ ډیر دی او اصلي نو مې هلته په هغه کې تاریخچه کې موږ کلمې متلام کو هغه باندې نو باندې اصلي او د سمره لرو زینو نه خلق دل ترازی یره قندار مزار مثلو د شولاتونو خلل ترازی سکه زده اثر تاریخ او کم د کوم لوحه د هغه ته ګورم د هغه نفر د په نظر راځي په اثر غلازي وته دا سه نوې کال کې زیات خلق راځي مثلا اختر شو وړو په اختر په سی بیا نوې اختر شو بیا نوې کال شو دا سه د ورځې کې ډېر خلک ډېر لري زه د شپې شپې پراته من خلک د دم لپاره مرضی صدقه به هم ورکي خلک دلته و صدقه مونږ خپل چانه سوغړو نه که مونږ څه چاره کړه دا کنه مونږ دا سه نه دا بعض زیارتونه کې دا پلان کې زیارت دلته دا وخت دلته دا وخت نه مونږ دانش ته مونږ خپل خدمتګاری ته نه اساس د مرګ سره د سیاست نه وزي مونږ سره نه نه فریدو دا حفاظت دا مخنیو هم کړه د سنا ته تماس نشته دا خدمتګاری ته نه اساس چا نه پیسې نه غواړو که څه مونږ ته لس راکړي څه سل راکړي مونږ هیڅ ته نه شو کله را ته راغړو را نه کړم څه هغه نشته د مونږ خانو ته ډېر زیات مننه خیر سیمن د هوډ میډیا یوټیوب چینل قدرمنو لیدونکو داوا د نن ورځې ځانګړې شوې خبرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړه تر بلې خبرونه پورې لمونځ سره پاتې شئ.